ته د ډول او سنگار شپې زدي هیر کړم او د خپل حسن سره یار شپې زدي هیر کړم او په دې کلی کې لا خو په جندم دی او کلیواله چې د خار شپې زدي هیر کړم او به دنیا د ستالي دوله نه د ستا خکولا له راځي پتنګ د شمې په ویر سکه ویرانا له راځي هغو لزي سړی چې سنا سو میترې لري ما پورې سویني دنیا چې به مې خواله راځي او په ژوندانه مې تپوس وکړه دا ویدار خپله چې کله مړ شم پردي به هم دعا له راځي او دیوانه بیا د سپیلنو کنډول په لاس ولاړ دی او چا ورته ویلي دي چې بیا دې کلیواله راځي زما لغېږې په ارمان کې شو کېدل یا ګله او ژوند به د چا په انتظار تېروي د ګل نه ښکل یا ګله ژوند به د چا په انتظار تېروي زما وفا زما خبرې در یادېږي که نه او د مازیګر دې زړه نری نری خوږېږي که نه او د خنداګانو په دنیا کې خندېدل یا ګله او ژوند به د چا په انتظار تېروي. السلام.